سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. پاکستان وایي د افغانانو وروستی کمپاین ورخطا کړی، وروسته له هغې چې د افغانانو له لوري پر ټولنیزو رسنیو د پاکستان باید تحریم شي کمپاین پیل شو. نو اوس د پاکستان یو شمېر لوړپوړو چارواکو له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې له دې کمپاین څخه سخت په ویره کې دي. د یاد هیواد د ملي امنیت سلاحکار موید یوسف هم له رسنیو سره په خبرو کې زیاته کړې چې د افغانانو له لوري د پاکستان پر ضد پیل شوی کمپاین یو طوفان دی او موږ ورڅخه سخت په ویره کې یو. عمران خان وایي طالبانو تر هغو د سولې خبرې نه کوي چې اشرف غني واک نه وي پرېښی. د پاکستان صدر اعظم عمران خان چې عموما د طالبانو په نیابت خبرې کوي، نن ویلي چې طالبانو تر هغو د افغانستان له حکومت سره د سولې خبرې نه کوي چې اشرف غني له دندې لاس نه وي اخیستی. عمران خان دا خبره نن وروسته له دې وکړه چې په قطر کې د طالبانو ویان محمد نعیم وویل د افغانستان حکومت د سولې خبرو ته لیواله نه دی او د دوی پر ضد یې جګړه اعلان کړې ده. عمران خان چې په وروستیو ورځو کې د طالبانو په اړه د افغان خبریالانو د پښتنو په ځواب کې ویلي وو چې د طالبانو ویان نه دی، پرون چهارشنبه د طالبانو د مشرانو په قول وویل شرایط داسې دي تر هغو چې اشرف غني وي نو موږ یعنې طالبان د افغانستان له حکومت سره خبرې نه کوو. ډاکټر عبدالله عبدالله وایي پاکستان باید له افغان سولې سره رښتینې همکاري وکړي. د افغانستان د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله د افغانستان لپاره د پاکستان له ځانګړي استازي صادق خان سره کتلي دي. ډاکټر عبدالله عبدالله ویلي چې په افغانستان کې روانې جګړې نه یوازې پاکستان بلکې ټوله سیمه زیانمنولی شي، نو له همدې امله پاکستاني لورو ته په کار ده چې د موضوع حساسیت درک کړي او په صادقانه توګه له افغان سولې سره همکاري وکړي. صادق خان هم ویلي دي چې افغان جګړه یوازې او یوازې د خبرو له لارې د ختمېدو وړ ده او دوی به هڅه وکړي چې طالبان له افغان حکومت سره مخامخ خبرو ته تیار کړي. قطر کې د افغانستان په اړه د تریویکا پلس ناسته پای ته ورسېده. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله دې ناستې ته په خبرو کې ویلي په افغانستان کې حالت کړکېچن دی او بالقوه ګواښونه د هېواد بشپړتیا ګواښي. عبدالله عبدالله وایي د لویو هېوادونو د افغانستان د خلکو هدف دا دی چې افغانستان آزاد مستقل او له ترهګرۍ خوندي وي. ترکیه وایي اوس هم د کابل هوایي ډګر امنیتي مسؤلیت اخیستو ته تیار یو. پاکستان وایي موږ طالبان منلو ته چمتو کوو. ترکیه وایي لا هم د کابل هوایي ډګر د امنیتي مسؤلیت اخیستلو ته تیار دی. ریټرز د ترکی چارواکو په حواله لیکلي سره له دې چې په افغانستان کې وضعیت ترینګلی کېږي او جګړې شدیدې شوې دي، خو ترکیه لا هم د کابل هوایي ډګر د امنیتي مسؤلیت اخیستو ته تیاره ده. سرچینې ویلي دوی غواړي له افغانستان سره امنیتي همکاري ولري او په روان وضعیت کې مرسته ورسره وکړي. بلخوا عمران خان وایي دوی هڅه کوي چې طالبان او ترکیه د یادې موضوع په اړه خبرو ته کینوي. دا راپورونه داسې مهال خپري چې تازه ولسمشر غني د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره ټلیفوني خبرې هم کړي دي. ترکیه ډاډ ورکړی چې په دې حساسو شرایطو کې د افغانستان تر څنګ ولاړ دی او د سولې په برخه کې به خپلې همکارۍ ونه سپموي. ننګرهار کې شپېته طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي تېره ورځ دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د ننګرهار ولایت شیرزاد ولسوالۍ اړوند کې طالبان په نښه کړل چې په پایله کې شپېته طالبان ووژل شول او دیارلس نور ټپیان شول. همداراز د دښمن یوه اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي. امریکا وایي د افغانستان د راتلونکي مسؤلیت یې پر رهبرانو دی. امریکا وایي د افغانستان د راتلونکي مسؤلیت د دغه هیواد مشرانو او رهبرانو پر غاړه دی. د سپینې ماڼۍ ویان د جین ساکي په یوه خبري کنفرانس کې د خبرو پر مهال ویلي چې دوی له افغان حکومت سره هر ډول مرسته کړې ده. دغه هیواد منظم پولیس او اردو لري. خدا چې د هیواد راتلونکي ته څه پیښیږي د دغه هیواد په رهبرانو او ولسمشر پورې اړه لري. د نوموړي په خبره د افغان مشرانو مسؤلیت دی چې دوی خپل یووالی ساتلی شي او د طالبانو پر وړاندې مبارزه کولی شي او کنه. نوموړي همداراز ویلي افغان ځواکونه هر هغه څه په واک کې لري چې اړتیا ورته لري. نو له دې امله امریکا په افغانستان کې د اوسني وضعیت په اړه واضح تجویز نه لري، بلکې مسؤلیت یې افغان مشرانو او چارواکو ته سپارلی دی. امریکا داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې په افغانستان کې د شل کلنې جګړې مسؤوله ګڼل کېږي او افغانان په دې باور دي چې د اوسني وضعیت مسؤلیت هم پر امریکا او د دې پر سیاستوالو دی. افغان ځواکونو د کندهار ولایت په ډنډ دامان او ژیړې ولسوالیو کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 120 تنه وژلي او 15 نور یې ټپیان کړي دي. سیهون نیوز ته امنیتي سرچینو ویلي چې په وژل شوو طالبانو کې د یادې ډلې مهم غړي هم شامل دي.
امریکایی استازی وایي د افغانستان په اړه ځانګړې ناسته راغولو. امریکایی استازی وایي ژر به د افغانستان د وضعیت په اړه ځانګړې ناسته راوبولي. نیوز ویک د امریکایی استازو په حواله لیکلي چې په افغانستان کې له روان وضعیت خبرېږي، نو له همدې امله په دغه هیواد کې جګړو او تاوتریخوالي ته اندېښمن دي. د سرچینې په خبره بلخوا دا چې طالبانو پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی او پر ښارونو یې بریدونه پیل کړي دي، نو ځکه باید امریکایي استازي په دې اړه د واحد دریځ لرلو لپاره ځانګړې غونډه جوړه کړي. استازو ویلي چې دوی هڅه کوي خپله طرحه جوړه کړي او هغه د بایډن ادارې ته وسپاري. امریکایي استازي داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې د ټولنیزو رسنیو افغان کارکوونکي امریکا او پاکستان په هیواد کې د روانې جګړې اصلي مسؤلین بولي او له نړیوالو بنسټونو د دغه هیوادونو پر وړاندې د اقدام غوښتنه کوي. ملګرو ملتونو وایي افغانستان کې د بشري ناورین له پراختیا مخنیوی وشي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو والي کمیشنرې وایي نړیوال دی په افغانستان کې د بشري ناورین له رامنځته کېدو مخنیوی وکړي. د یادې کمیشنرۍ مشرې میشل باچلا په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغان جګړه کې ملکي تلفات لوړ شوي دي. د نوموړي په خبره د جګړې تر ټولو ډېر زیان ملکي وګړو ته اوړي او که وضعیت همداسې دوام کوي په افغانستان کې د بشري ناورین د پراختیا امکان شته دی. هغه وایي نړیوال دی په افغانستان کې د بشري ناورین له رامنځته کېدو مخنیوی وکړي، د سولې هڅې دې پراخې کړل شي او روانه جګړه دې د خبرو له لارې ختمه کړل شي. باچلا وایي طالبان باید پر ښارونو له برید کولو ډډه وکړي ځکه په دې سره د ملکي وګړو تلفات ډېرېږي او عامه تاسیسات له منځه ځي. او په وروستي خبر کې راځي چې د امریکا د دفاع وزارت وایي افغان ځواکونه په خپل مقاومت وضعیت یعنی برعکس کولی شي. د امریکا د دفاع وزارت وایي د افغان ځواکونه مقاومت کولی شي روان وضعیت معکوس کړي. د پینټاګون ځینو چارواکو رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې طالبان د پرمختګ په حال کې دي او د پلازمینې کابل نږدې ښارونو کې حضور لري. د سرچینې په خبره د طالبانو له پرمختګونو سره سره افغان ځواکونه د دې وړتیا لري چې په خپل مقاومت سره وضعیت برعکس کړي. بلخوا د پینټاګون ویان جان کر بی بیا په یو تازه خبری کنفرانس کې ویلي چې ولسمشر غني د افغان پوځ سر اعلی قمندان دی او ټول واکونه لري. د کربی په خبره د ولسمشر سیاسي او نظامی اراده او طرحه کولی شي په افغانستان کې وضعیت کنټرول کړي. تر دې وړاندې هم ګڼو امریکایي چارواکو ویلي وو چې افغانستان پیاوړی پوځ او حکومتي چارواکي په خپل مدیریت کولی شي وضعیت بدل کړي. قدرمنو کتونکو د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا نورو خبرونو ښې چارې ولرئ. د خدای پامان.